الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان سورة الرحمن مدنی سورت دے نزول کے ونوی اور ترتیب دے سورتوں کی 55 دے ربط دی سورت ما سبق سرا وگن وجوه دے یو دا چمک کی سورت کے عذاب دا مجرمین ذکر شو چه مجرمانو باندے اللہ عذابون راوستی دی او دائی مثالنے او خودل نو دی صورت کے انعام پا مکرمینو ذکر کئی چه سن پا مجرمانو عذابون راوستی دی نو داسی چوک اللہ عزت من کری دی نو عباد انعامون او احسانون کری دی دیو جنوار پسیر آڑو چه اللہ عذابون عمر کئی چه کل نافرمان شی سوک او اللہ احسان و نعمتون ام کئی کل چه تابدار شی دا اللہ یا مفکی صورت کی دا اللہ دا قدرت کرشمائی ذکر کڑا پا اول آیات کی نو دی صورت کی نور مثالون پیش کئی دا اللہ دا قدرتونو یا مکی صورت کے تحویفی دنیاوی تفصیلی ہو دی صورت کے تحویفی اخروی تفصیلان بیانی دی وجنہ اور پسیرارو صورت کے یوم مسئلہ ذکر گئی چھے برکت چھے ان کے پاس کیا اللہ دے مبارک فی کل شئن ہو اللہ صورت کے درے رکودی اور درے مسئلے بیانی یو اولا رکو کی دلائل عقلیہ پیش کئی بے اثبات توحید باندے دویمہ رکو کی تخفیف اخروی ورگئی اور دریمہ رکو کی بشارت ذکر کئی مومنانو تا سورت کے بیا بیاوئی فبئی آلاء ربکما تکذبان دا مقرر پدی اعتبار ندے چکنی بیا بیاوی بلکہ دا دہاری اور نعمت سر لگی چھ دا نعمت میں در باندے کڑے نظمات نعمت ناشکری ہولی کوئی بکمی اور نعمت نظرات دوارا در اگوائی دا نعمت میں کڑے نولی دے تکذیب کوئی دا نعمت میں کڑے نولی دے تکذیب کوئی فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ دہاری اور نعمت سر لگی لیکن سڑے چاہتا ہوئی چھ معشوق میں لوگ کڑے اور زما احسان نمانے کپڑے میں اللہ آغستی زما احسان نمانے سکول کے میں داخل کڑے مدرسہ کے میں داخل کڑے زما احسان نمانے یون نعمت ذکر کئی اور صرف احسان خی چھ مادر باند نعمتون اکڑی زما نعمتون ناشکری ہولی کوئی تکذیب ہونے کا ہوئی اول نعمت لوی دلوی نلوی نعمت پہ انسانان دا دے چھے اللہ و تا قرآن را لے گرے قرآن خود لے دا پیدائش دا انسان نمک کی تعلیم دا قرآن خود پہ نعمتونو کی الرحمن علم القرآن
مهربان ذات خودل دے قرآن خلق الانسان پیدا کرے دے انسان لرا علمہ البیان خودل دے طریقہ دے بیان انسان ولد اظہار دا مافی ضمیر اغا پا بیان باندے پخا طریقہ باندی کئی بل زناور بل حیوان دا سے نشی کولے سنج انسان کئی الشمس والقمر بحسبان نورس ممہ روان دی پخلان دا زبان دی چاہتا واللہ حساب کتاب مقرر کرے پاگے روان دے یاد پار دے حساب کتاب نورس ممہ سر حساب کتاب معلومی کی سارو کی جی ماخام پریوزی رستے رشی سممہ ماخام راو کی جی سار پریوزی شپتے رشی والشمس والقمر يسجدان والنجم والشجر يسجدان ستوری او ونی تابدار دی اللہ او سو کوئی نجم نمراد دی واخو شجر نمراد دا ونا واخا آگئی چگا پسیلائی باندی راسم لی بیارانی شی ون آگئی چه اگا نیغا اولاڑی او سیلای سرا یا ماتش یا اولاڑی والنجم والشجر يسجدان واخر والشجر ون يسجدان تابدار دید اللہ وسماء رفعها او اسمان جو اوچت کرده دی اسمان لرا وضع میزان او خود طول داری اوشی دے پارے او طول اللہ مقرر کرے دے نو دے غنم جوار تلل دے پارا اللہ طول مقرر کرے دے کانے دے دے کپڑی دے تلل دے پارا اللہ گز مقرر کرے دے میٹر مقرر کرے دے زمکی دے پارا تلل دے اللہ پیتا مقرر کرے دا نو دین تلل دے اللہ قرآن و سنت مقرر کرے دی پاگی بے تلیب حضرت شیخ القرآن بذکوی کتاب سنت لی سیرفیون بلعوت الناس فی هذا المحکی قرآن و سنت زما کا سوٹائی دا ماں پہ خلق اٹھانگول کا سوٹائی کا کھانے چھ زرگر پہ سرا او زیر معلوم ہے کتاب سنت لی سیرفیون بلعوت الناس فی هذا المحکی ومنهم زائع لا خير فيهم ومنهم جائز تجويز شکی بعض کاغو اس خیر پکے نو بعض اسم لا شک پراتی ووضع الميزان خود تولرا اللہ تدغو فی الميزان نصر کشی مکوئی بطول کے واقیم الوزن بالقسط او دروئی طول لرا پا انصاب باندے ولا تخسر المیزان او کمی مکوئی بطول کے چالا سوار کے نبیا برابر ورکو والارض وضعها للانام او طول دار سے رپارا دغا سے پا دین کے طول کے کمی مکوا دزنا دا اینات دا وجنا مسئلہ بدلو ما جس دا غوایا والارض وضعها للانام او زمکا غلول ذات دلرا دپارد مخلوقات فی آفاقیات پدی گری بیوی والنخلو کجوری ذات الاجمام خاوند دا گنچو کجوری توگر پاکی دا گنچو کن رازوان دی والحب ذو العصف والریحان او دانا خاوند دا بوسو والریحان او دا گلونو چه اگر آئی گلونی بیا دانشی بیا آگینا بوسته کی لریشی بوسته نلریشی فبئی آلائی ربکما تکذبان نو پکمیاو نعمتو در باندی دوارا تکذیب کوئی نمائی در رفوائی چلا اللہ نعمتو ندی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مالا پیریان اس کا جواب را کرے ہو چکالا پیریانو تا مالا صورت ہے نو آگئی بھئی اللہ ستا پہ یو نعمت باندی منگا تکذیب نکو
خلق الانسان من صلصال پیدا کړه انسان لرا د وچ خاورنا کل فخار پشان د ټیکری باندې تاسو د کوډر وای په د ټیکری وایو وخلق الجان من مارج من نار او پیدا کړه پیری لرا من مارج من نار داغا مارج نلامبه وونگی ورنا وخلق الجان من مارج من نار او پیدا کړه پیری لرا داغا لامبه دورنا دا اور چې لامبو کې دا بر شینوالی فبأي آلاء ربكما تكذبان نو پکم یو نعمتونو در باندې دواړه تکذیب کوي رب المشرقین و رب المغربین رب د مشرقونو دی او رب د مغربونو که مشرق طرف ته سدی دی آگه هم رب دی که مغرب طرف ته هم دی آگه هم رب دی کله تسنیه ذکر کی په اعتبار د مشرق د جمی او مشرق د وړي او کله مفرد ذکر کی په اعتبار د یو مشرق او یو مغرب کله جمع ذکر کی په اعتبار د هر راز باندې رب المشارق نو هر راز جدا جدا مشرقي فبأي آلاء ربكما تكذبان نو په کوم یو نعمتو در باندې دوړه تکذیب کوي مرج البحرین یلتقیان روان کړي دو دریابونه چې مغا مخکې دی یو بل سره بینهما برزخ لا یبغیان پمیان دای ګلا پردا ناړي یو بلتا فبأي آلاء ربكما تكذبان نو په کوم یو نعمتو در باندې دوړه تکذیب کوي یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان وزید دی دوارنا لؤلؤ والمرجان غټ مرغه وړي مرغه لري او غټ مرغه لري فبأي آلاء ربكما تكذبان نو په کوم یو نعمتو در باندې دوړه تکذیب کوي وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام وله الجوار او دی الله لدی تلون کې جوار د جرنه په معنا تلو المنشآت اغلو کیشتای فل بحر بدریاب کې کل عالم بشاند غرونو باندې فبأي آلاء ربكما تكذبان نو په کوم یو نعمتو در باندې دوړه تکذیب کوي اوله رکوع او پای کې دلائل ذکر کړل اثبات توحید باندې